زما د سهار روټین په حاملګي کې نو زما اوس 9مه میاشت ده. یار الله تعالی خو دې زر لنګه کله کله نه چې ته بلار به شوي ټول ملت ته د زړه ورشین کو. 9مه میاشت مې ده، 8مه میاشت مې ده، 8مه میاشت مې ده. یاره دا سره شخندي شوه. دومره سپین سترګي هم قسم په خدای که خوند کوي. کله چې هم سوشل میډیا خلاصه کړو نو د دغه نجلۍ ویډیوګانې مخ ته ښکته او پورته کیږي او د دې په دغه ویډیوګانو باندې بیا اکثره افغانان او پښتنو کمنټونه کړي وي چې ګوره ورغه ځان ته ونه خوري. ملګرو دا نجلۍ مینا خان نومیږي او نه پوهېږم د افغانستان د کوم ولایت څخه ده، خو نن سبا په جرمني کې اوسېږي او له کله نه چې هم دا حامله شوې ده نو دا هره لحظه په لحظه له خپل ځان څخه ویډیوګانې کوي او بیا په سوشل میډیا باندې خپروي. د دې دا قسم کړنو او ویډیوګانو په ټولنیزو رسنیو د افغانانو او ټولو پښتنو غبرګونونه راپارولي او له بده مرغه د دې په دغو ویډیوګانو کې افغاني دودونو او حیا ته هیڅ درناوی نه دی شوی او همدا یې وجه ده چې په ټولنیزو رسنیو د دې دغه ویډیوګانو ته اکثره پښتانه ډېر خراب او ګنده کمنټونه کوي او حتی موږ یې هم دې ته مجبوره کړو چې تر څو د دې په اړه باندې یو ویډیو جوړه کړو او په دې معاشره کې خپل حق ادا کړو. دا منو چې دا د دې خپل شخصي ژوند دی، موږ باید د هغې په ژوند کې څه لاسوهنه ونه کړو او که بل لوري ته موږ او تاسو خپل افغاني ټولنې او اسلامي نظام ته وګورو نو یوې ښځې ته هېڅکله هم دا حق حاصل نه دی چې هغه په ټولنیزو رسنیو کې د خپلې خېټې او وجود څخه ویډیوګانې وکړي او بیا د خپلې حاملګي په اړه باندې وختن به وختن خلکو ته اپډیټ ورکړي. قدرمن دوستانو، تاسو یې په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو را سره په کمنټ کې خامخا شریک کړئ.